موضوع روانه ده لدی مبارک پروگرام داغه مشران په مبارکی چې مسلمانانو له پکار د چې داوی په نقشه قدم روان شي او دا خبره مخکې ذکر شو چې داوی په سر کې چې دین او غ امام الانبیا رسول الله صلی الله علیه وسلم دی نو بیا په پیغمبرانو پسې اتفاق المسلمین مسلمانانو په دې خبره باندې اتفاق دی چې په پیغمبرانو پسې غوره انسان هغه ابوبکر الصدیق رضی الله عنه دی. ابوبکر الصدیق رضی الله عنه هغه اوچت انسان او هغه اوچت شخصیت چې د هغه په باره کې که څوک خبرې کوي نو ستړی به شي او د هغه په باره کې که څوک لیکل کوي نو لاس به ستړی شي او قلم به ودري. ابوبکر صدیق دومره اوچت انسان دی او هغه انسان چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به کله څه خبره کوله نو وی زه لاړم او ابوبکر او عمر راسره وو او زه راغلم ابوبکر او عمر راسره وو او زه ننوتم ابوبکر او عمر راسره وو او زه ولاړم ابوبکر او عمر راسره وو. دا دواړه ملګري به رسول په هر ځای کې ذکر کول او زار شو موږ قربان شو د رسول صلی الله علیه وسلم په دې دو خوږو ملګرو باندې چې هغه ابوبکر صدیق ته عمر بن الخطاب رضی الله عنهما الله دې وسه زموږ ملاقات په جنتونو کې وکړي. ابوبکر الصدیق رضی الله عنه هغه انسان چې مشهور دی په صاحب الغار باندې د غار ملګری او د هجرت په لار کې د رسول صلی الله علیه وسلم ملګری او په هغه وخت کې د رسول صلی الله علیه وسلم ملګرتیا کړې ده چې رسول صلی الله علیه وسلم یوازې و په مکه کې او یو څو کسان وو د هغه سره هم کمزوري کسان وو. په هغه وخت کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه رسول صلی الله علیه وسلم سره ولاړ رسول صلی الله علیه وسلم په خپله دا خبره کړې ده وی ما چې چالم دعوت ورکړې دی د اسلام ناغه واپس په جواب کې څه نه څه ویلي دي شوې د ابوبکر رضی الله عنه چې دله ما څنګه دعوت ورکړې دی د اسلام قبول کړې په دې ابوبکر صدیق رضی الله عنه کې ډېر زیات صفات دي او مالک صاحب مخکې وو چې د هغه سیرت چې بیانونو ستړي به شو سیرت به ختم نه شي خو زه به درته یو څو اهم صفات د ده د سیرت نه چې اخیستې کېږي هغه به بیان کړم. غټ صفت په ابوبکر صدیق رضی الله عنه کې هغه دا او د دې د لاسه الله سبحانه وتعالی هغه له ده شرف ورکړی چې هغه صاحب الغار دی ثانی اثنین اذ هما في الغار او د نور صحابه کرام د نور صحابه کرام به په سخېدو دې مقام ته خصوصا چې کله صحابه کرام و هجرت کوو ټول روانو ابوبکر صدیق رضی الله عنه اراده وکړه چې زمزمه رسول صلی الله علیه وسلم ابوبکر صبر که الله مال اجازه ترکړي یو ځای به لاړ شو. دا څومره غټ شرف دی چې پیغمبر یو کس ته وایي چې صبر کوه که الله اجازه ترکړو یو ځای به لاړ شو. په دې کې غټ صفت او عظیم صفت هغه دا دی چې هغې ته ډېر غټ ضرورت دی چې موږ دا په ځان کې راولو د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري د رسول صلی الله علیه وسلم خبره چې مخې ته راشي نو چونکې چونه چې ولې څنګه دا خبرې به نه کوي.